پنجاب څنګه دی رمنډي دي څنګه ها مونږ څنګه راغلې غلامه مونږ څنګه راغلې دی پنجاب سپیا ها ها وای پنجاب پنجاب دی رمنډي څنګه ده بس پکې چلی ګل ته انتحاري نه کیږي ما په مسجدو کې انتحاري کوي بی غیرت ها طالب چې مردار شي اورال ته به بچین ته خزه ولېږي څو تاسو خزه تاسو چې مردار شي تاسو خزه چیرته لاړې د څومره مردار شي وي دا بیا بیا زره تاسو خزه چیرته لاړې الحمدلله موږ مرداري ګونه موږ شهیدانی ګو الله موږ ته قران شو چې ته شهید شې نه ولا ته سبن ولا دې کړای ولا ته سبن الذين قتلوا في سبيل الله ولا دې کړای کنه او بی غیرت او مردا گوا او بی غیرت پړوا ولا دې کړای نه وادي مې نه کړای وای خپل مطلب درازه ها چې ودو وکی مثال ته مردار شي تا بده څه کوي بل ته کوس ورګوي پنجابی تا چاته نه کوي خزر ګوره ته ډیر بیا ده انسان ګوره ته ډیر بیا ده ته ډیر بیا نه ته کافر ته کافر ته مکی علماء ته کافر وي ته سره ته جهاد کو ته زنه پرې دم ته خر پې کو ته غلامه ته دی انګريز غلامه برتانیا رو ته پې طالب جمر شي ته ټول طالبان ته سلام غلامه طالبان خزینه لري ا ته ګوره ته اوس په اصول غي دا قمه قله خبري ولا کې قمه لري کې کې ته در څنګه طالبان خزینه لري کې لري ګوره یو ګنده متابه حاصل کوي بګولې سا بګولې سا ما ته اسلام زم زم مسلمان ته مسلمان نه طالب خزینه لري کې نه لري طالبان خزینه لري کې نه خدا اوس خبره ده الحمدلله اها طالب ته الله دومره عزت ورکړي چې نن ورته امریکا ته ځو چې کینه سي دا یې در کړه یا نه دې در کړه پاپې چې تاسو ته سلام وکړو ما کې ته طالب خزه لري کنه لري ته کنه کینه ورته مو وایي دا پلان رنګ چا رنګ دي شای ته خدای در نه کیستې ده غیرت دې ځات اپرې دا طالب خزه لري کنه لري ته طالبان اے خبر تا شستان نظام کی ټولی دی ما کې سي دا وښرا په پر پدار دي نه چا خبره ته وځه طالب زمنګ پساو کې ګور وسو نه سي ما خبره ته وګورې تا ما خبره ته وځه ما خبره ته وځه ما خبره طالبان خزي لري کنه لري انا می سوال جواب راکا اوس مو ګور ته نبی الله سلام باندې به انسان په پر پدار دي دی پلان نه چا وچونیا و دي پنجاب سپي دي برتانیا دي انګلستان دي رمنډي پیداوار خبره ته وځه طالبان خزي لري کنه خلاص خبر الحمد لله طالبان طلع خي عزت ور کړه په دنیا کې ما ته خزي نه لري ما ته نه عزت پخته نه نه کړي سوال ته میرا شه طالبان خزي کوي کنه کوي ودونه لري کنه زدا درته وایم ول نه نبی علی السلام حدیث ته خلاص یعنی لري کسی ته وښه طالب پښتني خزي سره ودی کوي ته پنجابي سره پښتني سره کوي کنه ځان پښتوني سبوي الحمدلله موږ ټول افغانان یو د افغانستان کې اوسېږو دا چې ته ویو هغه صحیح تا افغانې تا پښتونې طالب خزه کوي په پښتانه ایو پښتانه خزه تا ته پلار کور پرې دی مور کور پرې دی ورونو کور پرې دی تا ته راشي تاس په ګن ته راشي سر درته کې دی ته لاړ شي بم کونی پسې وتړې خپل پښتونم قتلګې او خپل خزه دې هم کونډې کې بچیان دی یا دې مان کې دا ته خزه وو کسبه کوسور کې دې مسعود دی کنه مسعود ته مردار الحمدلله من غاغه څنګه زنه دی روز لپوش من الحمدلله د والد طالب ختمه خپل خپل د امارات هغه ویلې دي ماته ویلې دي ماته امارات ورکړه نه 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 ماته طالب ختمه ویلې دي وای میډه به کنه ورکول کنه سي په متړلو په کوس کې می ور بل شوې دي ما وغه ما وکول ته څه وای په دې ما غول نه اے ته فاسق اے خبر ته شرط ما غول دي خبر ته دي درجه نشته ما غول طالب ختمه ما غول دي وای کوس کې می ور بل نه میډه می کم کلو پنجاب ټوپه کې ور ډولو کنه پسې پمې ور ځوالو مردار شوالو بل افغان هم قتل کوم څه ګورې به کوس کې ور بل چا نه وتا دو سره ما وغه ولا ما دا یو معقوله ده دا کی کټ دی چا خدای چې کوس پلان ور کې کنه ما ولا ده ما دې تا نه پته ما ولا ما ولا ده ما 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 خیر خپل دې رغولي دې څنګه دا تا خدای کوم خلګو دې ما ولا طالب خزای ما شکر دې زش باندې ما خدای ته زش باندې ما ما غوندې میډل لري طالب خزا خو پنده دی میډی مردار شوی دی هغه کی ور بل و دی هغه ور چا مړ کو کو تاسو مړ اے بیا غیرت ته ما خبر نه کوسلو غی غالګ دا بس ما خپل دې ما خپل دې ویلی پلیسی په ما تر تاسو خپل خځه کوټه کړه لو دې خځه وطن دوست پری ودی چې و مې غا وزره ته کی جاړی رته و مې غا به کوس کی مې ور بل ده میډم یې ور بل نکړه لو په دوانه دوانه کې ورته کوی دې مشون پنده وس می وای ور بل دی وطن دوست راشه ور نکړه دا ور به موږ مړګو کنه خبر ته ځاځي دینوم ده کنه وطن دوست ټایګر ځاځي ساسې شي ګور آیا یو خبر یو
یو خبره تک یا بز کوم یو دی بل خبرې به ورسې شو ګوره داسې نه کیږي ته خبرې کازم صحیح ده بس شو ګوره اوس ګوره یو خبره تلنده پر ما سره ته چې ما ته موضوع منتخب کبه مغه موضوع به وغږی ګوره بحث دی روګیږي نورم ګوره لنده مسلې ته نه راشه چې موږ به نه راځو نخت الحمدلله موږ دې تختیدلو خالق نه یو موږ چې دغه شوې دا د دې نه دا لامی دي دا د تخت دی لامی دي په چې مخ نخ کرا کوي پنجاب کې ناسي وروره خځه دي چیرته ده افغانستان کې ده که پنجاب کې خځه خبرې دي کوه خځه دا اوس ګو مردان ما الحمدلله واده نه کړو انشاء الله او که وخت خدای توفیق راکوي خبر ته ما ته صبر ایږه خځه چې ودی دی وکو بیا چې حال کوي په دې سپم تړي چې جهاد دی وکړو بیا بیا چې وته دي وکړو بیا جهاد کوي دا څه کوي خزه یې کوې باندې پرګا دی ته په خزه دی بیا وته دي ګوره کمن استشهادیان کو مونږ ته الحمدلله روزنه چا راکړه خبر شو ورته خبرې ته تاسو مبارک خزه کوي کدي کې په تاسو کوي کنه به مونږ ته بار بار باندې ساکي زه ته په پدې وای باندې ز دلاله اوس دلته ودم سنت دی صحیح ده تا ودو وکړلو ځوانه جانه خزه دی خزه دی مثلا کور کې درته ناس ده تا کو نه سي په متړلو ځان نه مردار یا دی شهید کو مثال ته ورته شهید د خځه باندې څه کوي کدی خبرې کوم تاسو اصل به حاضر تر سم د مقصدی بحث نه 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 زه نه د دې سوال کوم چې توانه جان خځه دی وکړه مثال ته توانه باندې ولې او سبا خځه کوي خځه راشي تا ته پلار کور پرې دی ورور کور پرې دی وی ټول خاندان پرې دی تا ته راشي توانه جان وی ور پکې بل دا ور مړ کول نه غواړي دا قران کې رغلی کنه چې د خځه په شاته پره کوي تلاړې کو نه سي دی په موته له صحیح ده کو نه دی پښکو کې والو تا دا خځه دي که سبا کوس ور کې دي دي مجرم تشبيه کوي تاسو خو دې بچ باس کو باس ته کنه زه در تایم چې ته ځوانې خځه وکې ځوانې خځه دې پر کوم مړ کې دا خځه به دي چاته کوس کوي کو وطن دوت کو ولا دي دي ګرب ته وکې زه یا خبر ته واشه زلت لاند خبر کوم د نبی علی السلام مبارک ته چې حضرت حمزه له نو شهید شو دغه بچان پښتا کو اې دې ساتنه لري ارس ساتنه باندې الله دې خوشي الله لازم پر مردار ول تاسو کو دي کو پر دی پاک وای کنه هغه پر مردار ول تاسو اوسم کو پارو سره ناس یو وسان سره پنجابیان سره چې په یو تار مومس محمد رسول الله ته ځان مبر ابرو هغه کو پارو سره جنگو هغه جهاد کوله ته جهاد کوي ته جهاد دې ته جهاد نه یو جهاد وی یو جهاد وی ته جهاد کوي د دې روسانو د پوتینیانو د پنجابیانو ولا تر دې عملی کوي بل افغان مسلمانان قتل کوي ته کافر او ورجه ته جهاد کوي جهاد نه جهاد مونږ کوو چې تاسو سره وي انګريز بچي څه شو لاړ ای بتی نت باندې مال سنن دی ورودي رنده لاړ ځان اخلاص نیٹ پہ بند کو تک دلال مانا چاہیے شاملہ کا کڑ خور راشا گا سا خبر